جمال الوجود بذكر الإله وتص. اس اتم نمبر مسئلہ دادا شروکون پاسی گنو بے بسکے نو چکل انسان در رکون پاسی گی دلتا تسمی وی تسمیع تسمی وی سمع اللہ لمن حمدتا دیتا باربی کی تسمیع وی نو تب بے سمع اللہ لمن حمد وی او بیا دغنگی ورپسی بے ربنا لکا الحمد دیتا تحمید وی تحمید حمد وی دا دو عملون دلتا پا ولارا باندی دی او دا ولارا ادری دل دیتا قوم وی در رکون بعد برابر دیو سبحان اللہ پا مقدار بانی ادری دل دیتا وی قوما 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 من لکس سات ادری دل قیام کول سید ادری دل نو عزت مندو لکس سات لدرنگ سات لبا ادری گی دیتا قوما وی او پا دی کی دو عملو ندی یو دا تسمی بل دی تحمید یو دا سمع اللہ لمن حمدا بل دی ربنا لک الحم چکم انسان زان لمونس کئی یا کمی خزی دی پا کورونو کی موسکی اگوی با سمع اللہ لمن حمیدم وی او ربنا لکا الحمد بم وی دادوان جملے با وی دادوان وظیفے با کئی خوچ کم امام دے او مقتدی دے نو پا دے کہ نبی علیہ السلام دے یو حدیث مطابق دا وظیفی تقسیم شوی دی یو کار با امام کئی او بل با مقتدی کئی امام با وی اذا قال الامام نبی علیہ السلام وی اذا قال الامام سمع الله لمن حمدا وشكل امام وي سمع الله لمن حمدا فقولوا نو اي مقتديان بيتا سواي ربنا لك الحمد نو امام بسرب سمع الله لمن حمدا وي ربنا لك الحمد پي امام باندي نشتا چ هر کس جمع ورکي اغه به امامي اغه به ربنا لك الحمد نو وي يو قول دادي دويم قول دادي چې خير دي امام سمع الله لمن حمدا ويلي شي ربنا لك الحمد ويلي شي خیر دے کچا ہوئے گناہ بگی نشتا خود سنت طریقی مطابق صحیح طریقہ دادا چھ صرف سمع اللہ لمن حمدہ یقین کے ثواب زیاد تے اگا طریقہ کی او مقتدیان بس صرف ربنا لکا الحمد وی دی بس سمع اللہ لمن حمدہ نوی سنگا چھ امام وی سمع اللہ لمن حمدہ دی ٹیم کی بدوی خبل ذکر شروع کی ربنا لکا الحمد سنگ چی درکون سر رو چدی دغه ټیم کې به امام هم سمع الله لمن حمیده شروع کړي مقتدی هم ربنا لك الحمد شروع کړي دا یاد لري نبه پر رکوع کې وي نبه په ولاړه وي باقي کسان پاسي کې به وي سمع الله لمن حمیده ته سمع الله لمن حمیده زیاده نه ختم شوه دي اوس خدای الله اکبر دې لاندې بزي سنگ چی سر له حرکت ورکه اق وخت کې به ربنا لك الحمد شروع کړي باقي کسان پر رکوع کې وي نه دغه طریقه هم صحیح نه ده نو دا تصحیح طریقہ معلوم شوا او دا سنت طریقہ دا سنت دی دا ویل کہ بالفرض چانا پاتے شو ہیر شو تی بعض وقت انسان غفلت کی کاروبار نرش گڑ وڑی چا ہر سنگا طریقے سر تی سمی اللہ لمن حمد ربنا لکا الحمد پاتے شو یا دا خپل زین پاتے شو بس بے پاتے شو نو بس پدی کی بے سجدہ سا ہوا نشتا منز دی ادا کی گی خو ثواب دے کم شو دا ذکر دے پکی ہونو کو دا ذکر ثواب در تا ملاو نشو بعض کسان دا الفاظ غلط ہوئی نو دا یاد لري د دې الفاظ دکې تاسو ټول یو ځل ما سره وای چې صحیح درته یاد شي سمع الله لمن حمده غلطي نه بګې سکې باقي کسان وای سمع الله لمن لام نه پس یې وای لمن حمده لمن لام نه پس یې لمن حمده شارٹ کٹ پہ ودا سی طریقے سا بعض کسان ہوئی سمی اللہ لمن حمدا سمی اللہ یا وی یا ندا دلتا سمع عین دے سمع اللہ لمن حمدا دا دی کی غلطی آنی سمی اللہ جسو کوئی دا غلط تھی عزت مند خپل مون صحیح کی تبلیغ والا سر سی روزو کی لار شئی دلتا قاری سب سر کینی دلتا دیر طلبائی کرام دی اگوی سر کینی مون نبات او دا تزدہ کوئی نو بہرحال عزت مندو بے تکبیر لے شکل جی تکبیر با امامم وی مقتدی بے وی دا ٹول بے وی او ربنا لک الحمد بعض کسان تپوس کی چکم عرب ممالکو کی پاتی شوی یا امارات کی پاتی شوی التباس عربین دا سے وی ربنا ولک الحمد یا وی اللہم ربنا ولک الحمد دا ٹول الفاظ سید دا یو عام ذکر دے دا اللہ
نو تب داسی وی سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد من عام پختانی دی انداز کی وایو خو کو سو ربنا ولك الحمد وی دام سیدی کو سو کو سره اللهم یو جکی اللهم ربنا لك الحمد یا اللهم ربنا ولك الحمد دام سید اس خبر نشتا پدی وڑو وڑو خبر باندې جگڑے کول ناروا دی تا خود اللہ ذکر دی ربنا اللهم دلانا اللهم ربنا لك الحمد نو دا طول سیدی.